تاسو ډیره شکریا ادا کوم ډیره زیاته مننه کوم تاسو لوی تعداد کې دی غونډې لراغلی ای دا عوامي نیشنل پارټای د طرف نه زستاسو د ټولو پښتنو ډیره شکریا ادا کوم چې د پښتنو په نمائندګۍ د دې لوی غونډې نه نن د دې خاورې او د دې کام آواز د دې ملک واکدارانو ته مو رسي او ټولې دنیا ته دا آواز ورسو ګرانو مشرانو دا نن سبا خود میډیا دور دی او بیا د سوشل میډیا دور دی تاسو وینئ چې دا عوامي نیشنل پارټۍ په هر علاقه کې داسې ولسی غونډې روانې دي د دې ولسی غونډو مقصد دا دی چې د دې خاورې د دې کام او د دې کام د دې بچو چې کومو حالاتو سره مخ دی یا د کومو مسلو سره مخ دی چې هغه مسلې بیا بیا تکرار کو او ټول پوها په کام مین په دې خاوره مین پښتانه بیا په دې خبره پوهیږي چې دا عوامي نیشنل پارټۍ منشور او سیاست هم د دغه مسلو او مشکلاتو حل دی تګلاره ده نو غواړو دا چې د شور په دې ماحول کې چې دا ستاسو آواز ستاسو د ټول کام آواز غلی کول غواړي خاموش کول غواړي منګه او تا ټول کام د دې خپل کامی مزل نه یا د دې کامی تګلارې نه لرې کول غواړي چې ټول کام د کامی دې تګلارې سره یو ځای کړو او د الله نه سوال وکړو چې دا په دې روانو حالاتو کې دا ټول کام چې کوم مشکلاتو سره مخ دی چې هغه مشکلات موږ ته خدای آسان کړي او د امن او د سکون ژوند زمنګ د کام او زمنګ د کام د بچو نصیب شي د دې لپاره راځو ګرانو مشرانو موږ چې کومه خبره کوو دا ستاسو دپاره نوې نه ده دا چې د دې خاورې نه پیدایي او دا منی چې دې پښتنې خاورې منګل نامه را کړی دا منګل جامه را کړی دا او دا چې دا منی چې د خپل پښتنې مور پای می خوړلې دي نو بیا با اختلاف د دې سری جنډی سره نه لري خو او که اختلاف لري نو موږ د باچا خان سپایان یو دا لار دا مزل دا سیاست او دا منشور دا نه ما جوړ کړی دی نه حیدر خان جوړ کړی دی نه ایمل خان جوړ کړی دی او نه د پاټۍ بل ملګری او مشر جوړ کړی دی دا سل کاله مخکې باچا خان او خدای خدمتګارو جوړ کړی دی د دې کام او د دې خاورې د وکالت دپاره یې جوړ کړی دی زمونږ ذمهواري دا ده چې د دې باچا خانه استازی شو او راشو پاره اجره کې په هر جلسه کې او د کام هر بچی ته دا آواز ورسو پښتنو اکثر چې موږ خبره کوو بعضې خلک اورلی زه هغې ته ویل غواړم چې د سرې جنډې سیاست د دې کام او د دې خاورې ترجمانی ده زه هغې ته ویل غواړم چې د دې سرې جنډې سیاست د ذات د کرسۍ د منصب او د اقتدار نه دی که داسې وې نو دا ځوانان هم ناست دي او مشران هم ناست دي دا ملک چې لا نو جوړ نو هم باچا خان چې په دې کام کې د تعلیم او د شعور شروع کولو هڅه او مبارزه شروع کړه باچا خان سره ریاستی او حکومتي اختیار او منصب نو خود دې کام په غم غم جنو نو تاسو کته شئ چې په هغه وخت کې هم انتها پسندو مذهبي انتها پسندو دنده مارو کومه دنده چې نن هم د مذهب په نامه د پښتنو په دې خاوره روانه ده هغه وخت کې هغه مذهبي دنده مارو پراپیګنډ شروع کړه سبق د مدرسې وای د پاره د پیسې وای جنت کې به ځای نه وي دوزخ کې به غوپې وای نو بیا واورئ ځوانانو د پاکستان د جوړېدو لا یو کال نو شوی 12 اگست 1948 باندې قیوم خان د دې سوچ د
داد میں تشدد علم بردارو پکام او پخاور مینو پورا من جلوس باندی گولے اوورولی شپگنیم سوا پختانی او جل شیدانی تو گرانو مشرانو عوامی نیشنل پارٹی امن غواری عوامی نیشنل پارٹی جمہوریت غواری او دا پارٹی دا سیاسی سوچ تے دا پا دے تولا منطقہ کی یو جینون سیاسی جماعت تے چردی سیاسی جماعت پا ہر مسئلہ پا ہر مشکل دولس جامع واضحا او اولسی موقف ابحام نلری واضح لے او منگ پختانو دا دین انکار نشو کولے چکا دا پختانو پا خورا جہالت تے سپینگیرو نو دا دا بدمنائے پیداوار دے دا پختانو پا خورا کپس ماندگی دا نو دا دا بدمنائے پیداوار دے دا پختانو پا خورا کبے روزگاری دا نو دا دا بدمنائے پیداوار دے دا پختانو پا خورا کنن غربت دا سی زائط رسیدل دے چھ دا پختانو پا خورا دا پختانو یو کور دا سی نشتے چھ سلور سلور او پینزو دا خپل کلی وطن کور نا بہر دا خپل کور او دا کور نای دا روزائی او دا کفالت دا پارا مسافر ندی دا دین یو پختان انکار نشی کولے پختانو خپل خورا تاو گو رئی او بیا دا اللہ ویش تاو گو رئی منگا تا خدای پاک پاگا خورا پیدا کری یو منگا تالا خدای پاک آگا خورا را کری یا چی دا شاعران صاحبان وی چی دا خدای تالا ہر نیامت منگ لخدای پاک پدی میدانی علاقہ کی و پدی غر کی را کری دے خو کبزہ دا پی دا کپی لگی دری دا تاثر دی خورا دی جنوب تاو گو رئی دا دی تیلو تاو گو رئی دا دی گیس تاو گو رئی دا دی مادنیات تاو گو رئی دا دی غرون تاو گو رئی او دا سی دا چول پختون وطن دا قدرت دا مدن زرائیو تاو گو رئی زبای لند کما مختصر بای کما چه پختنو دا خاور زمن کور دے زمن دوتر دے زمن پتے دے علمیہ دا چه زمن پا دی پتی دا دی پتی پا پیداوار او دا دی پتی دا پیداوار پا مدن کبزہ دا نتائج دا دی چنن اگو ریدار پختون کورتا چه غربات بیروزگارا ہے تنگ دستا ہے پا مخاغص دیو خوبی آغا قواتونا من یوالی تنپری دی دلتا ما تا ملگر ہوئی چه پا دومیل تاثیل کے دا بچیانو پا تعلیم پابندی لگی دلیا دلتا ما تا یو ملگری ہوئی زوان چه دلتا پختو ڈیپارٹمنٹ یا پا پختو مضمون بانی پابندی لگی دلی دا وجہ خدا دا چه زمان نای دا مور جب آغستی دا من پختانی دا خپل مور دا جبی نلری ساتلی لو دا پختو دا پختانو دا مور جبی دا پختانو نلری ساتلی دا نو چه کام تا دا جبی نلری ہو ساتی دا کام اتلان چه تر کام نلری ہو ساتی نو بیا دا آغا کام پا خپل خور کی دا خپل خور پا مسلو کی او بیا دا آغا مسلو پا حل کی سور دلچسپی پاتی کی دیشی رازی چی خپل طول کلی وطن تا اگورو نن هم تاسو تا نیشنلیانو نن هم طول تاسو تا دا باچا خان سپایانو چه تاسو دا لرو بر یو افغان خبر کوئی نو دا خبر نسیاسی دا او دا ند وزارت او دا حکومت دا پار دا دا هر پختون چه مای تشریح کرا چه پا بدن کی وین پختن دا نو اغا پا کام اغا پا جبا اغا پا وین اغا پا خطا افغان دے خوب ورے کنے چه سور پختانو دا ناروالی شی و سور پختان دا نارو نشی والی یا افغان پختنو دا پختنو پا خورا دا مذہب پا نام دیر لویا دندہ روانا دا دندہ وو رئی تا
تاسونندی تفکرو کئ پختنو لے چوپک ور کڑے دے سپین جنڈی راغستی دی او کلمائی پیلی کلی دا او پتندو بانی دن لا دا اللہ اکبر نارج تاو کڑے دا وغیر کڑے دا پا عدالت وکیلی لو وجدہ غیر شریکار دے جمہوریت غیر شریکار دے زنانا با تعلیم نکئی زنانا با انسانان نی دی با بازار تنزی دے کے کار دے چه دا پختنو پا خورا دا غالمی کو قوتونو دا مفاداتو دا پارا چه دا دا پختنو پتے شاڑو ساتی جاہلی ہو ساتی پسماندائی ہو ساتی بیروزگاری ہو ساتی چه دا قوتونو جنگیالی پکاری دا تشدد خلق پکاری چه پاسان پختنو زوانانو تا توپک پا غالا کئی نچه بیا منگ دا خبر کهو چه دا مذهبی انتها پسند سولتکار دی دغی لگی دلی جنگ لپوکی ور کئی نو بیا دور دور غلائی وازی کری ویدان نشدلیان دا دی خلاف دی منگ دی چانیو خلاف زمن سیاست دی چا پسند نده زمن سیاست دا کام دا وکالت دی خوچ سوک دا دین مرکاز سوک دا پاک مذاب او سوک دا دین دا لارا او داغ مقدس زینو داغ عالمی قوتونو دا مفاداتو دا پارا او دا خپل ذات دا فائدی دا پارا او دا منصب او دا سیاسی حکومتی کرسائی حاصل اول دا پارا استعمالی نو بیا دا دا امن جند دا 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 حق جند دا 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 دی خوری دا وکالت جند دا دا کار دور از غنده چه دا خپل سر قربانی غواری دی خلکو قربانی ور کری دا گبیا غواری دا خور زمان مور دا سن زار شا مال زار شا جون زار شا دا دی خوری زار شا اور دی کام زار شا زمان پا خبر دا خلق پوئیگی خود دا دی گره اجرتیان دی منگا اجرتی صرف دیتا وایو جی دست کئی نا چالے چوپک ور کرے دے پا اجرت دا کامو جی او چالے اجرت پا یو شکل کے او پا پل شکل کے ور کرے دے دا ایمان پا کنیش دے چھ پانگو کے با جماعت شہید کی گی پینزے سوا قرآن شریفونا با شہیدان کی گی مسلح با شہید کی گی امام با شہید کی گی زماد خوک نبی دا وراثت دا جماعت ممبر با شہیدی گی خدا کے دور ایمان نی چپ جماعت کے دعاو کے دعا خودے کے کار دے پردائے مور خورتا او یا پختنو دیتا سو جو کئی زماستا مور خورتا وئی چھ کپڑے بدا سیا چاہے سادر بدا پسر آئے دلتا بزی او دلتا بنزی نو یا پختنو زپتا سو سوال گدما حقی خوچ داکار کئی نو پا بدل کی بہت یاد حکومت کرسائی ملاوی گی او یا بہت لالک ملاوی گی خوچی دا زمنگا استاسو پختو سے شوا دا خلوی سوال لے دا پختو پا حساب مال دا حق چارا کرے دی آو کہ یو انسان ہوئی چیز دین استازم بیا دا دین دا رسول طریقہ دا دا خوک نبی طریقہ دلتا پرتا دا بیا با درس دے دا که تدریس دے دا که ترویج دے دا که تبلیغ دے او دا که دا اللہ دا حکمونو رسول دی او دا که دا پیغمبر طریقہ آمکول دی دا غید پارا دیر مقدس رویہ طریقہ پرتا دا پختنو تا حسو سو چکی چه دلتا ٹول دا دین مرکزو نا
یو جماعت د خپل دفتر د پاره استعمالي دا کوم مدرسه ده دا کوم جماعت ده دا کی دادا او دا کوم جنازګا ده دا د دین مرکزونه د ټولو پښتنو مسلمانانو د شریکی دي او دا د سیاسي تعلیمات او تبلیغات د پاره نه دا د پاک مذهب دا غ دین عام کولو د پاره دي نه کې یو جماعت د خپل ناظمی صوبائی قومی امیدوار د پاره جلسګای او یا باغ ماشومان د خپل جلسو د پاره استعمالی دا غ دندیدی چې دلته روان دي او ځوانانو وکیلانو طالب علمانو ریاست و تګوري د ریاست مرسته ده دا کار دا شک نه پلوځي کی کنه دا شک نه پلنه نه کشته نه پاتکشته نه تالاشیشته نه خودکشته نه غواشته نه بتشته نه دماکشته او دا دلته چې غړې وازی کړي او ځان د دین علم بردار غني لا شکنال تا وګورا سړ سماواته دا نو بیا په دغه معنا منګ دا خبره کو چې پاکستان پنجاب دی او پنجاب پاکستان دی پښتنو په دې سیاست بزان پویا کو کنگال شو پښتونخوا کنگال شو او ډېر عجیبه خبره ده پښتونخوا د پاکستان صوبه ده ګیز د دې صوبې پیداوار دی خو په تاسو حرام دی حرام پښتونخوا د پاکستان صوبه ده تیر ستاسو پیداوار دی خو آمدن په تاسو حرام دی ګنی د دې جنوبي اضلاع میدانی علاقې ته وګوره موږ نن اوړو ته په قطار کې ولاړ یو دا چشمه رایټ بینک کینال چې نن هم یا اول به ځان ته غافله وام تاسو ته نه وام چې یا غافله پښتنو دوه سوه اربه روپۍ نن صرف ستاسو د بچو او د دې پښتونخوا مرکز ته د رایټای په مت کې قرض دي قرض دا داسې قرض دي لکه د مور پای او ستاسو په دې چشمه رایټ بینک کینال باندې 195 ارب روپۍ راځي موږ او تاله خپل قرض نه راکوي چې دا چشمه رایټ بینک کینال جوړ شي دا پښتونخوا به ټول پاکستان له او ټول دنیا له غنم ورکوي لکه څنګه چې روس ورکوي نن دلته نه په زور کې سوړي تاسو وګورئ چې بیا به د لر او بر ناره نه وایې د پښتون خبره به نه کوې بیا به هغه د پاکستان تنخوادار دا که سپینو جامو کې دي او دا که وردای کې دي تاسو پوهېږئ بیا به دې ځوانانو ته وایي د پښتنو خبرې مه کوئ د دې نه نفرت جوړېږي هوا هغه د مذهب په نامه دندمار به بیا دې ځوانانو ته وایي چې د دین اسلام ته خطر لا زه تپوس کوم چې دې بچو لا چې خدای ولا ورکړی دا د دې خاورې پیداوار او آمدن چې بیا د دې ملک عین ولا ورکړی دی چې کره دې خاورې کام لا او د کام بچو لا د خدای په ویش کې چې کومه برخه راغلې ده عیني ضمانت ورکړی دی چې دې کام لا او دې کام دې بچو لا ورکړي کومه خطره ده اسلام ته غواړم چې ما له دین علم بردار جواب راکړي چې دی وچې اسلام ته خطره ده کوم خلک چې دا خبره کوي چې د پاکستان خبره کوه زه هغې ته وایم چې دا پښتونخوا خو د چین صوبه نه ده دا خو د ایران صوبه نه ده دا د پاکستان صوبه ده پاکستان به مضبوط شي دا چې خلک راځي څوک وایي زه د ایشیا ټایګر جوړوم څوک وایي زه به دلې پته کوم څوک وایي زه به لکنو پته کوم اے وګورئ هندوستان ته چې دا د سلو کالو تحریک دی امن او جمهوریت باندې عمل درآمد کړی دی لاشئ هندوستان ته وګورئ چې هغه سپومی ته ورسېدو موږ بیا بیا دې ریاست ته وایو چې د دې سرې جنډې په منصور عمل وکړه ته به د هندوستان نه لږ ګزه مخې ته روانې مخې ته په دې ملک پایسای د عوامو ضرورت ته او د ریاست مفاداتو ته نه ګوري او جوړېږي بندو کمرو کې بندو کمرو کې
داداغی نتائج دی زوانانو او طول پختنو چکلا او وجبغن تکار پا دی دی چنن دا پختنخوا حرر اللہ دا دا توپک مارو پا قبضہ کی دا دار توپک مارو پا قبضہ کی دا شتمن پختانو دا پختنخوا نلالو دا پختنخوا سرمایہ باہر لالا او دا کار دی او منظم سازی دلان دی دی زردی جرگی پوس آتا پتول دنیا کی مشتا طول شتمن پختنو تا خواست کوما چی آو منگ منو چی دا بطا خورای یردہ دا ٹارگیٹ کلن یردہ یرنا حقیقت تے خدا زمان کور دے منگ طول پختان دا خواہش لرو چی مرگ حق دے چی منگ دا خپل کلی پا مبارک حق شو پا مرگانا وسیعت کو زاغا طول شتمنو پختنو تا خواست کوما چی خپل سرمایا پا دیروان کور کے بلگو او داروان کور با پخپل آبادو انشاءاللہ کرتے ہیں تاسو بانی دار جائنہ گزارو نکی گی پختنو داستر جنڈس تاسو آواز دے نساب تاو گو رئی ذکر بنی میڈیا تاو گو رئی دا پختنو ذکر بنی انتظامی تاو گو رئی تب آوائے گنی پا دشمن آئی دی پختنو سرا عدالت تاو گو رئی بیا با پا پنجاب کے گاڑی سپے ہوا اس پے سو موت ہو با عدالت علی خود پختنو پا خور با پا ڈگ بازار کے دماکو شی جماعت با شہید شی کولاو تو گبانے با دہشتگردی کی گی عدالت خاموشا پارلیمان تاو گو رئی پارلیمان تاو پختنم دندمار لی گی دندمار دستاسو اختیار دے دا اختیار ستاسو دے چھ دے پارلیمان تا آغا خلق کلے گئی چھ آغا ستاسو را دے پڑی دے پیداوار او دے امدن تپوس پا یووالیو کی نکنن کسی روانی دی کب بجلے نشتے کروڑو نروان دی کب بیروزگاری دا کب بدمنی دا بلالاری نشتے پختنو حقیقت دا دے حقیقت چھ دا یو پارٹی چھ دا کام ترجمانی کئی پا ہر ذائے کے دا دے خلاف محاذو نجور دی دا اس دا کام خواہ دا چھ دے خپل کام سر دی او کنا پاغا قبضہ برقرار ساتلو ذاتی کاروباریان یاد آگے پا بدل کے منصبو ناغستن کو سر دی تا سو پینزاو یا کالا او سو پینزاو یا کالا ہر رہ دا خبر اکوما چھ پختانو دخپل کام سر لانڑو پختانو دخپل کامی سیاست سر لانڑو اگو رہی سورا محرومہ سیواشوے سورا مشکلات سیواشو رز چھ تیری گی رز زمنگا استاسو پا مسلو کے اضافہ کی گی دلتا استاسو گیسی وزیرستان کے چلتا اولس راو جی پنجاب تا پیپو نزی چسوک راو جی دا دی پختنخوا صوبی افسران پہ اف آئی آر کئی دا غی افسران ملا پختنو پا جرگور شئی دا غی جماعتن ملا پا جرگور شئی مدرسو ملا پا جرگور شئی وکیلان صاحبان ناس تی دا اخیار خلق دے زردی جرگی پوس آتات طول پختنو وکیلانو تخواست کوما چی پا انفرادی توگا خو پختنو غربت او بیروزگارے دا سی زائت رسولی دی چی پا دی کچھروں کے چول رز دا تردروارو سر مقدمہ دا دا خوری دا ماما سر مقدمہ دا دا لور دا مور سر مقدمہ دا دا خور دا خور سر مقدمہ دا دا تربور سر مقدمہ دا زرطول پختنو وکیلانو تخواست کوم چی دا کام مقدمہ پا شریک رو چتکے پا شریک من طول پختان تبلیغ کی روانیو پلکنو
ساغر ټول پښتنو د تبلیغ مشرانو تواما شاغر تبلیغ مشرانو له تاسو په جرګه ورشي زکا چې زمون په دې خاوره روړه شي روړه باران نکیږي نو هم موږ ټول پښتانه راپاسو د خدای تعالی نه سوال کوو زاری کوو موږ ټول پښتانه چې کله د سارو مرض راشي نو هم د خدای تعالی نه سوال کوو زاری کوو که په انسانانو مرض راشي کورونا راشي او بل مرض راشي که په ځناورو مرض راشي اے زما د تبلیغ محترم مشرانو پنځه څلوېښت کاله وشو چې دا پښتانه لکه د ګډو بیزو په شان وژل کېږي خواست درته کوو هو هغه پښتنو تبلیغ مشرانو ته خواست کوم چې د دې کام چې دا هم د امت برخه ده خو ژبه یې پښتو ده دا امت وګڼئ هو هغه پښتانه تبلیغ مشران خپلو هغه مشرانو له لاړشئ او زموږ راهنمایي وکئ ځکه چې کوم خلک دلته د بدمنۍ جاری ساتلو دپاره استعمالېږي هغه نامه د شریعت علی د شریعت چې هغه د تبلیغ مشران او علما حق موږ مقتدیان په دې خبره پوه کی چې زموږ په دې روانه دهشتګردی خو جومات خاموشه دی مدرسه خاموشه ده جنازگاه خاموشه ده عیدگاه خاموشه ده نو دا دوره لوی ظلم چې روان دی د قرآن او د سنت په رڼا کې دی عالمان صاحبان راسی چې دا د پښتنو په خاوره د دین علم بردار چې خاموشه دی دا ولې خاموشه دی نعوذ بالله که دا د مذهب حکمی چې خاموشه دی هم دې موږ پې پوه کی او که په دې خاموشي نی پکار د دې مخنیوی پکاري هغه خلکو ته هدایت ورکول پکاري دې مقتدیانو ته یا دې امت ته راهنمایي ورکول پکاري نو زه د هغه عالمانو نه ډېر په احترام د هغه لکونو کونډو چې خاوندان یې په دې دهشتګردۍ کې شهیدان شوي دي د هغه لکونو یزیمانانو چې په دې دهشتګردۍ کې شهیدان شوي دي د هغه مازورانو د هغه بېوسو بېکسو په نمایندګۍ او په وکالت هغه عالمانو ته ویل غواړو چې د دې کام راهنمایي وکوي مشرانو معاشره یې دومره غیر سیاسي کړې ده دومره چې دلته اوس هیچا ته په هیڅ څه ځان بد نه ښکاري تاسو وګورئ مالته په اړتالیس کې د قیوم خان ذکر کو 2023 ته وګورئ د 2013 وزیر اعلی تر دې پښتونخوا وګورئ او د 2018 وزیر اعلی ته وګورئ هغه به دومره لوی لوی تقریرونه د هغه پارټۍ او د هغه لیډر په شان کې کول چې تاسو یې ګوایئ نن وګورئ دومره کنجل او دومره بدې ردې ورته وایي چې دا به دې طالب علمانو په ډکشنری کې هم نه کتلي څنګه چې ما ذکر وکړو دغه مذهبي دنده د دې دپاره استعمالوي چې دا خاوره اجاړه وساتي او دا دندمار چې نظریه یې نشته د یو پښتون مسلمان دې به عقیده لري عقیده زمونږ دغه مسله ده او پښتون به نظریه لري نظریه زمونږ
د خپل خاورې او د خپل کام وکالت دی. نه پښتنو زه خبره ختمومه چې دا سور نشان پاغه غمازیانو پاغه جابرانو پاغه غاسبانو پاغه کابیزینو پاغه سولتکارو او پاغه مهرو چې بد لگی گناه دادا جرم داده چې دا سره جنډه د خپل خاورې او د خپل کام ترجمانی کوي. بل هیڅ ګناه نشته. موږ ته هر سزا منظور ده. موږ یو د مصلحت کار نه یو. وعده ده تر قیامت دې خاورې او دې کام سره چې دې مظلومه زخمی زپلی خاورې او کام وکالت او ترجمه دا که د خپلو سرونو په قیمت ولینی دا به جاری ساتو انشاءالله. دا کام سره او د کام بچو سره وعده ده. زه به ټولو پښتنو شاعرانو ته هم خواست وکړم چې راپاسئ دغه مذهبي دندمار سندره کافره ده، سندرغاړی کافر دی، د سندرو اوزار کافران دي. ښځه به بورکا چي دا بدی دا بدی دا بدی دا بدی. راپاسئ پښتانه یو سندرغاړو ته هم خواست کوم چې راپاسئ دغه د پاک مذهب علمبردار نشي کېدی. دا د مذهب په نامه استحصال دی. شاخیلانو ته هم خواست کوم چې راپاسئ. شاخیلان ورته کافران ښکاري، د نایارو کار ورته غیر شریک ښکاري. کسابانو ته هم خواست کوم چې راپاسئ. دا هغه جنډه ده چې د ټول کام د وکالت نماینده ده. دا که د جومات امامان دي، دا که د مدرسو استادان دي او د سکولونو، دا که شاخیلان دي، دا که ترانسپورټران دي، دا که زمیندار دي، دا که طالب علم دي، دا که هر بشر دی، د هر بشر د وکالت او د ترجمانه علامت دی. ټول کام ته به خواست کوم چې په دې خپله لاره به ځو او زه اکثر ګورم اکثر چې زمونږ ته په دې سرې چوپای ځان بد ښکاري. زما دا خبره دې هر ځای ته ورسي چې دا ځوانان ناروایی چې ځو تر خپل منزله ځو تا سره ایمله ځو او بیا وایي چې باچا خان نه تر ایمله. پښتنو دا تاریخ دی د قربانو د جیلونو د نظربندو د ذاتي مالی قربانو د کام دی نظری سره د څلورو پښتو نه ولی باغ را روان دی. نو دا سهولتکار او مهری چې بیا کله کله خبره کوي چې دا موروثي سیاست دی. نو څنګه چې نن دی هر کال پاټۍ بدلوي د دی آبا او اجداد هم یا د انګریزانو جاسوسۍ کړي دي او یا دغسې د کورسۍ سیاست کړی دی. موږ ټول پښتانه په ولی باغ فخر کوو چې د څلورو پښتو نه د ټول کام په سب کې ولاړ دي. نن ځکه ټول کام دا نارې پورته کوي چې ځو تر خپل منزله ځو تا سره ایمله ځو. دا تاریخ دی، دا تاریخ دی. زه پیغور چاله نه ورکوم، پښتانه یو، خو موازنتن دا خبره کوم. محمود خان د سواد دروند پښتون دی، زمان نه هم دروند پښتون دی. خود دې کې په نظریه کړه پرویز خټک صاحب محترم جون پښتون دی، خود دې کې په نظریه
کام ته خپل منشور خپل نظریه کیږي نشی کې خوده د سیاست مقصد د کورسای د کورسای او دا مذهبي دندمار چې په سیاست کې دنده شروع کړې ده وایي د خدای تعالی په ځمکه به د خدای تعالی نظام راولما زه ورته وایم چې د خدای تعالی نیکانو بندیانو دا د پښتنو دا خاوره ولې د خدای خاوره نه ده د دې کام په سر لاس نشي کېښودی د دې کام د مسلو وکالت نشي کولی د دې کام د مشکلاتو د مسلو ادراک نه لري انگا بنگا وای انگا بنگا گڑی وڑی وای شب شب بکئی اگر مگر بکئی علی مسجد بشہید سی سادہ بیان باور کی اسلام تا خطر دا و پاکستان تا خطر دا دور ایمان پکنی چې د پختنو د جمعات نامه والی نامه د پختنو نامه په خلی ناراضی پختنو په دې خبره ځان پوهېږي زه حقیقت دار کې څه پروګرام یې شروع شي او څو مانځه ته هم بیا ټایم لګي زه ګڼم دا ما کوشش وکړو چې غټ غټ ټکي تاسو ته ووایم ټول طالب علمان ټول وکیلان صاحبان استادان صاحبان پختان صحافیان صاحبان پختان د جرګو مشران صاحبان د جماعتونو امامان صاحبان د مدرسو د کالجونو د یونیورسټو استادان صاحبان هر شعبه د پختنو متاثره ده دا عوامی نیشنل پارٹی د بینر د لاندی د دې جرګې په وساتات د پښتونخوا د پښتنو د وطن هرې شعبې ته خواست کوم چې زمن خبره په تنقید هم مه ګڼئ زمن خبره درخواست ګڼئ زمن خبره ډېر په احترام سوال ګڼئ چې زمن جنگ د اقتدار نه دی او زمن جنگ د چا د ذات خلاف نه دی نو ځان دې بیا په دې خبره پوه کی چې زمن جنگ د دې خاورې او دې خاورې د کام دی او دا کام زمن نه سیوا ووټ نورو پاټولو ورکوي دا په هغوی باندې د دې کام قرض هم دی فرض هم دی تاسو به هم د دغې پاټو احتساب کوئ چې د دغې پاټو په منشور کې څنګه چې دا عوامي نیشنل پارټۍ په منشور کې امن او صوبائی خود مختاری موجوده ده تاسو ټولو ځوانانو له پکار دي چې دغه ټولې پاټۍ په دې خبره مجبوره کوي تاسو مردم شمارۍ ته وګورئ شپږ سیټونه ستاسو نور کم که شپږ شپږ آبادي وایي د پښتنو کمه شي د کرک خلک دلته ناست دي زنانہ زمنگا احتجاج کئی کرک لگے سنور کئی خوب پنجاب تے اوڑو دا غیر اعلانیہ پختنو زوانان واؤڑے اگئی من لیلا چاٹک دا اگئی پول لیلا او دا اگئی پا عمل کے ثابت ہے خدا زمنگا استاد زمواری دا د ټولو پښتنو چې اولنی کار دا دی چې د خپلې مور ژبې سره به داسې مینه کوو د خپل مور ژبې له به داسې احترام ورکوو لکه چې ټول خپلې مور له ورکوو احترام او عزت ستاسو ما سره واده ده خلک لږ راسره ودرېږي تاسو هم لږ داسې ګرمۍ والی یې که نه مشرانو تاسو راسره هم لږ ودرېږي د کام خبره ده زمنگ ناری کامی ناری دی کامی کامی گرانای خودول زپلی ہے کنے کنی ہے زپلی سے چواما چھ خپل خاورا خپل اختیار رتا سو بوائے چھ نمانو دبل اختیار دے گور ہرگز مطلب دانے چھ اختیاری دے سروٹ رکھتے ہو پائی دا خاون دانو دے اختیاری استاسو استاسو
زما خیال دای چې موږ نشتلیان په دې خپل سیاست هم تاسو نشو پوهه کولی زما چې لګ اندازه ده خپل خاور خپل اختیار نه منو دا خپل اختیار داسې اواز وکئ پښتنو لکه چې ځان د پاره څنګه اواز کوئ د کام د پاره خو بیا قرباني غواړي که نه خپل خاور خپل اختیار نه منو دا خپل اختیار خپل خاور خپل اختیار نه منو دا خپل اختیار خپل خاور خپل اختیار نه منو دا خپل اختیار په دې خو ټول پښتانه قایل دی چې بدمنی خواروزار خو دا خو منئ که نه امن نه بغیر خو ژوند نشته که نه زه به واما چې موږ په خپله خاوره تاسو به وایئ چې امن غواړو په تیر دا ګوره ذکر دی دا عبادت دی دا شپږم بانګ کوي بانګ موږ په خپله خاوره امن غواړو موږ په خپله خاوره امن غواړو من پخپل خاورا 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 امن غواړو زه ځوانان تاسو ټول ته بوښوم چې زو تر خپل منځل ازو ملازم او زه ټول پښتنو ته وام چې دې ګوره دا مطلب نه دی ایمل خان د دې جنډې وارث دی او دا جنډا د دې خاورې ترجمانی ده نو ایمل خان سره تک چې دی دا ځان سره تک دی کام سره تک دی بخل به نه کوو زو تر خپل منځه لازو زو تر خپل منځه لازو زو تر خپل منځه لازو چې زه وایم چې عوامي نیشنل پارټي زنده آباد وایي عوامی نیشنل پارٹی زندہ باد عوامی نیشنل پارٹی زندہ باد مہربانی ڈیر شکریہ استا سوادا کوم ڈیر مندن کوم لارو کم تا سو ڈیر جا کے استقبال کو جو بل سائل سے پدے شیر استا سنا پدے ارمان پدے توکو چ خدای جمن ټول پښتنو کی یواله پیدا کی من کې دې بیداری خدای پیدا کی او خدای پاک دې زمون دې ټول پښتنو دې خاورې سره او دې کام سره مینه پیدا کی د سایل سے پدیشې سایل سے بوجدا ترمی شونډې به متر نشي ملګرو دا ترمی شونډې به متر نشي ملګرو تر څو چې وی قاضی د دې جامونو څوکیدار سایل سے بیا مخ کې وای چې سایل دا منم سایل دا منم چې ستا شرایش لول آسان دي خوشحال بقی بیلی شالو سوکیدار.